السلام علیکم ما نوم محمد عمران دی نن زموږ دویم ویډیو ده د هیډر په باره کې چې کله چې موږ هیډر شروع کړو نو اوس راځو هغه دویم ویډیو لکه چې موږ د هغې سیټ اپ تیار کړی دا زموږ سره د هغې سیټ اپ و کله چې HTML هیډر زموږ سره دا په یوټیوب ورک کې زموږ سره دا فایلونه ول او دا زموږ سره هغه فرنټ پیج کله چې اولنی موږ هغه هیډر دلته لیکلی او دا کوډ چې کوم دی دا زموږ سره دا و نو اوس راځو خپل مین کار له ټول نه مخکې زموږ سره څه اخیسته پکار دی زموږ سره راځي هیډر ها زموږ سره دلته موږ څه شروع کوو نو موږ دلته څه ولیکو چې هیډر یا نیو بار دا نیو بار به موږ اوله شروع کوو دا مې کمنټ کوم ته چې اوس موږ سره راځو زموږ سره د دې هیډر دپاره سره خپل ټیګ یوز کېږي هیډر صحیح شو او په دې کې دننه زموږ سره څه یوز کېږي نیو بار اوس نیو بار کې زموږ سره ټول نه مخکې موږ څه جوړو نو موږ سره به یو UL به جوړ کړو او په UL کې دننه زموږ سره څه راځي لیسټ ایټم نو لیسټ ایټم ملټیپلای بای زموږ سره څونه لیسټ ایټم پکار دی نو زموږ سره به موږ ولیکو چې سپوز 15 به ورکړو دا زموږ سره لیسټ ایټم راغلی صحیح هو اوس په دې کې دننه زموږ سره پکار دی زموږ سره به دې کې href انکر ټیګ پکار دی او دې له به موږ څه نوم ورکړو هوم بل زموږ سره پکار دی چې هغې له به موږ ورکړو about sorry او بل زموږ سره دی classes به ورکړو او faculty به ورکړو contact us ٹھیک شو دا وسند نکاب کټ کو دلته ورا دا دم سره نیو بار وسنګ دا ګورو چې ادم سره خپدي کې ودم سره لوګو پکار نه لوګو لپاره موږ سوالو لوګو خلک په ډیو کې ماغسته شي پارسه کې هغه څه خو د په ډیو کې والا ډیو ډاټ مله کوم د څه کوم لپاره کلاس ارم لوګو او بیا ډیش او نیم دا دم سره لوګو رال او لوګو دما بسې MTCI وسنګ ګورو چې پرانډ د څنګه راځي دا دم سره زموږه نیو بار راځي اوس موږ د دې CSS سٹارټ کوو ها نو راځو ټول نو زموږ سره CSS فایل ته CSS فایل ته راځو ټول نه مخکې ته ګلوبل کوډینګ لیکو ګلوبل کوډینګ مطلب دا دی چې زموږ سره بری ثابت ویب سټ کې یا د ثابت هیډر کې زموږ سره کم کوډ یوز کیږي ثابت ویب سټ ته نو ټول نه مخکې هغه یوز کوو زموږ سره ټول نه مخکې راځي HTML شو HTML ته زموږ سره HTML کې زموږ سره نو په دې زموږ سره مارجن دا به زموږ سره 0 px بل زموږ سره راځي پیډینګ هم 0 px او بل زموږ سره راځي باکس سایزینګ بارډر باکس او بل زموږ سره راځي فونټ سایز به زموږ سره صحیح بای ډیفالټ دا زموږ د مخکې نه اپلای کوو نو 1.125 ریم به زموږ سره صحیح دا به زموږ سره ها دا زموږ سره وشو بل زموږ سره راځي سټیریک یو زموږ سره دا به ټوټل زموږ سره HTML فایل ته هم اپلای او بل زموږ سره راځي سټیریک شو سټیریک شو زموږ سره او سټیریک ته به موږ هم صحیح اپلای کوو ټوټل باکس سایز به دې ته اپلای کوو دا زموږ سره انهیریټ او بل زموږ سره مارجن دا زموږ سره 0 او پیډینګ زموږ سره 0 صحیح اوس زموږ سره به دې کې به موږ یوز کوو ډاینامیک کلر به یوز کوو صحیح ډاینامیک کلر زموږ سره چینج کېدو یا ویریبل کلر سوري زموږ سره به دې کې څه یوز کوو ویریبل کلر به دې کلر به دې کې یوز کوو ټول نه مخکې موږ سره روټ یو او په دې کې به موږ چې ویریبل کلر کوو الو نه ډینه مخکې موږ دوه ډیشنه وکړو او دا غینه پس موږ سو کو د کم دغه چې موږ الو مطلب موږ کلاس الو نو مخکې به هغه والو چې لوګو مطلب د لوګو لپاره کلر لوګو کلر ٹھیک شو دا د سره لوګو کلر شو د دې لپاره لوګو کلر ما سیدان ته خو درې
چې HD4 8F03 دا د سره سره د لوګو کلر ته ها دغه شان دا ویډیو لک سټاپ کوم دا ټول کلرونه سي دا زی اپلای کوم ها دغه شان دوست دې ته سایز هم اپلای کوم صحیح شو چې زما سره د سایز سي د سره د لوګو چې کوم سایز دا هم ویریبل سایز دی صحیح شو نو زه به سوا کوم وسه 1.6 ریم شو دا سره دا په دې ریم کې ورکوم څو په پیکس کې ورکې څو په پرسنټ کې ورکې څو څنګه ورکې شو دا ریم چې کوم دې کنه دا ټول نو ویلیو رالم لا نو دا هند لا ویډیو لک سټاپ کوم خا دا زموږ سره سو ګلوبل کلر ول صحیح شو دا زموږ سره د بټن د لپاره کلر شو دا زموږ سره د کوم ریډیوس راغلی دی شو لکه دا زموږ سره سپوز دا چې کوم ریډیوس دی د دې لپاره کوم کلر دی د بټن د لپاره کوم کلر دی د نیو بار د لپاره د ټیکس د لوګو چې کوم دی د لپاره د هاور د لپاره دا ټوټل کلر سره دا موږ الته کې وکړل نو د زموږ سره دا ګلوبل کلر دا ګلوبل CSS دی دا موږ او وسره زوم بل ویډیو لپاره کې به موږ سره ټوټل د باډي لپاره باډي دا کلر ته سره باډي وته هم کو بي او باډي کې دوم سره کوم سره کومه فونټ فیملی یوز کیږي صحیح شو نو په هغه کې دا دوم سره واس فونټ فیملی راغلي دي صحیح نو زما سره ته کوم پکې خوښته نو اواز بخپل وته کوم شي تلیم ویب سیجو دا ولی مې دا ولی نه راځي دا په ډبل کوډ کې لیبل کړي او بل به نو سره دی بده کې سنسر ته شو دا نو سره جو پون فیملی شو او بل نو سره د دې بل سره لاین هایټ وتم د مخ کې نه ډیفاین کوم د مو سره لاین هایټ د دې سي نو هغه د سره سره 1.6 او بل د سره راځي کلر نو کلر د ما سره سره ویریبل کلر به څنګه یوز کو نو وی آر ولیکو صحیح شو او په وی آر کې د سره سره چې موږ د دې ثابت ویریبل کلر به څنګه نو د مخ کې نه دا کلر به ډیپاین کړي اوس پسې په دې کې دا کلر به نه خوخه او دا نو سره سره ټیکس کلر دی صحیح شو نو موږ به سو کو ټیکس کلر ما د لپاره دا خوخ کړی امید لرم تاسو به ښه او بس ګورو بل ویډیو کې. Thank you for watching.